Assalamu alaikum student pehle clean one and mungo bhai which is mungo data clean two again aval the tasaka and the khema tasu kam mung sa chawal paska ki mung de course pa starting ki diagram kdo ho ki the data science methodology sangi work ki ki mung basic understanding analytic approach data requirement data collection data understanding da mung har shi pa gyo ve data da us mung ji kam da da mung data preparation tare ki zyan tar da mung kam time chikam de ha data cleaning ke upar data preparation ke lagi wali da ka che da mung sara chikam data razi aga pen na tayara safa shawi nawi aga mung pakhpal mun safa ko again a different missing values wana akwa ko ke different mung changes ko different columns wana drop ko wagera wagera no is among che kam the data preparation stage de par dekhe tool na ziyad time the munga par data science methodology ki lagi no dil ta kida mata de par de notebook include kade undi wahi ka therefore if you are just stepping into this field or planning to step into this field it is important to be able to deal with messy data wahi ka data science field sadan na kiye o kala ka ta wahi de da zakra ma no ta da bar da pukar de ta data हैंडल कॉल था तद दर्दी के संगे बा यूज़ खा डेटा था नवागा बता संगे सही के वे संगे बागे कंसिस्टेंसी वो पागे के पाई के रावड़े फॉर्मेटिंग बे संगे सही के वगैरह वगैरह नो वही चीज़ डी प्रोसेस ऑफ़ डेटा क्लीनिंग कम ने आर रफली कवर भी पर दिस टिप के चे मुंग से रकम इररिलेवेंट कॉलम दिया आप मुंगा संगे ड्रॉप को या माता से ऑलरेडी खैली दी the process of data cleaning is come there roughly but this steps get divided like mung wal wa che mung che come irrelevant column ja ab mung sang drop ko mung sara the column name bo mung sang rename ko mung ki bas mung sara che come data ja ab mung consistent ko se ne consistent da matlab jo the missing data ho bagi nish da ab mung sang hal ko wagaira wagaira ye charta ke bhai yo column ke different matlab data ho nish ta matlab yo de ke pake num de makhta pake charta ke column ke digits si wagaira wagaira aur den alawa ka mung sara che the missing data yo mung ba ga sang hal को मुंगे बागे सरा सकार को नो और दग सरा सरा मुंगे सरा का डिफरेंट डेटा टाइप सा मुंगा संगे कन्वर्ट को और अदे जो उस मुंगा उगुरु के मुंगा वा बदे मदे स्टार्ट आलू द डेटा प्रिपरेशन मंदे अवल ब मुंगा गुरु चे मुंगा संगे कालम चिकम दिया ड्रॉप को लोशु द माता सा ऑलरेडी खा خدلې هم دی خو یو پیری رده چې بیا وګورو چې تاسو ته ریپیټیشن مو شي تاسو ایکسرسایز به مو شي دلته کې د موږ سره هغه فایل دی ګوري خو دلته کې ما فایل لګ باندې چینج کړی دی دکې ما دا فایل کې دا چینج کړی چې ما لګ لګ ویلیوز باندې ډیلیټ کړی دی رده چې دا فایل وګورو چې څنګه ښکاري دلته کې کده دا فایل ریډ کوم تاسو خو مانو موږ سره دا غي ان نیم زیرو دی دا به موږ ډراپ کوو ٹھیک شو خو غي نه ول تاسو دا خیم کدل ته کې تاسو وګورئ پرومیس نیم کې موږ سره لیکلی دی ان ان مطلب ناټ نمبر دا موږ سره نل ویلیو دی لوکیشن سیټی په سیکنډ نمبر کالم کې دا موږ سره دغه فلور ویلیو چې کوم دی دا موږ سره نشته دی دا ځان موږ سره په فرست کالم کې دغه ویلیو نشته دی او وغیرہ وغیرہ نو کله موږ سره د یو فایل وی چې کی ډیفرنٹ ویلیو میسنګ وی نو هغه به موږ یې سره به موږ سهل کو آیا موږ به دا ټول کالم ډراپ کوو کنه آیا موږ به دا رو کمپلیټ ډراپ کوو کنه او دا آیا کچرته کې یو کالم کې موږ سره نل ویلیو راغله نو آیا موږ به کالم ډراپ کوو کنه موږ به سره بل میتھڈ ور سره کو سبل جگاڑ بور سره جوړو نو ورته چا اول تاسو دغه ما چې موږ بدغا کالم څنګه ډراپ کو بیکاز چې په ډیټا پریپریشن کې کالم ډراپینګ یو اهم حصہ ده پر دې یو پر دې بیا ګورو چې څنګه بر ډراپ کو ګوره ډیر آسان دي رن کما نو ما ته دلته کې میسټیک راو ولې دلته کې ما یو سپیس ور کړلې اوس کده وګورم نو زم ما زموږ فایل نمبر دغه کم کالم چې هغه ډیلیټ شوی دی رده اوس چې موږ دغه چې کوم د وایم چې موږ سره د سیټي او پرومیس نیم دومره ضرورت نشته دی رده او د لوکیشن هم ضرورت نشته دی نو رده چې دغه درې کالم ونه ډراپ کو څنګه د بایو لیست جوړ کوم چې کې مالیکلی د لوکیشن سیټي نیم او پرومیس نیم نو کله تاسو چې د اولی کې نو د پاسه چې موږ د ډراپ کو نو څنګه به ډراپ کو ګوره ډیر آسان دی ورته ګوره د بدلته کې اولی کما د موږ فایل ډاٹ ډراپ ډراپ کې بدلو اولی کما چې د کوم لیست د بده ورکما ټو ډراپ او کم ایکسس نه ڈراپ کوما مونږه د کالم وایز ڈراپ کو د کالمز مونږه ڈراپ کو نی او ان پلیس ٹرو سکارو ګوره یاد کیندا ان پلیس ٹرو دا کارو چې زه وایم چې د کم فایل کې مونږه چینجز کو د فایل کم چینجز پس چې کم فایل دا په دغه یو ویریبل کې سیو شي د مونږه فایل ویریبل کې نو دې پر مونږه د مونږه اګه دې پر مونږه لیکو چې ان پلیس ایکوال ٹو ٹرو نو اوس کده دا رن کما او تاسو د فایل او خیمه نو تاسو دلته کې ښکاری چې مونږه هغه چې کم لوکیشن او سیٹی او پرومیس نیم ما مونږه ونه ډیلیټ کو نو اوس مونږ سره پاتې شو صرف سلور کالمز آی هوپ چې دلته رسه تاسو په هیګه رده اوس
مونږه وګورو چې څنګه مونږه د خپل کالم چې کوم نوم دی هغه مونږ ټول شو سپوز مونږ ته چاته یو کالم دی هغه نوم مونږ ته سم نه ښکاري هغه کمپلیکیټ دی دا تاسو که تاسو هغه سمپل کوئ نو څنګه به کوئ ډېر اسانه ګورې اول ته تاسو د مونږ فایل خیمه هغې فایل سپوز د تاسو اول فایف ریکارډ خیمه نو هغه مونږ سره دغه دی نو دلته که تاسو وګورئ د ایریا سایز والا دا کالم چې کوم دی انبر لا زه وایم چې دا دومره غټ نوم بجائے سمپل اولی گائے شي چې ایریا سایز زه به هغه څنګه چینج کوم ګورې ډېر اسان دی دا بدلته کې ولیکم چې زمونږ فایل ایکوال ټو زمونږ فایل ډاٹ رینیم ګورې زمونږ سره رینیم فنکشن دی رینیم فنکشن کې به زه ورکم چې کالمز ایکوال ټو اول د مونږ سره کی به سور کما کی به زه دلته نه زمونږ دا کالم نوم کاپی کوم هغه به زه دلته کې ورکم ٹھیک شو او کی سره سره ویلیو به سور کما زه چې د چینج شي په سکه د چینج شي په دې کې ایریا سایز آئی ہوپ چې بده مې تاسو پوه شولې څنګه زمونږ فایل ما په یو کې ولیکو چې زمونږ فایل ایکوال ټو زمونږ فایل ڈاٹ رینیم زمونږ چې په دې زمونږ فایل کې نه رینیم وشي څو کالم د پکې رینیم شي کم کالم هغه ایریا سایز ان مرلا د کالم نوم دی د رینیم شي په سکه په ایریا سایز کې نو که تاسو دا وګورئ ما دلته کې ډېر آسان باندې کوډ لیکلې دی او که تاسو رن کما او دې پس تاسو اوس زمونږ فایل وښیم اول پنج ریکارډ بای هیډ نو تاسو دلته کې ښکاري چې زمونږ سکسیسفلی خپل فایل نوم چې کوم هغه اول دغه و مونږ سره ایریا سایز ان برلاس ان مونږ چینج کو سمپل ایریا سایز ته امید لرم چې تاسو په دې باندې هم پوه شوئ اوس سره دی چې وګورو چې دا مسنګ ډیټا چې کوم دی هغه سره به مونږ سکو ګورې وی چې ون آف دا موسٹ امپورټنٹ پرابلم از مسنګ ډیټا دس کوډ B, because it was never filled out properly. The data was not available or there was computing error. Or the mung sar chiyo what problem there are the missing data. Or the missing data mung sar sang gil zi zaka chi maybe just the data completely cha sahi fill kari nahi. Ya the mung sar data wana. Ya the mung sar cha tabo computer ke error agalo. No, whatever the reason, kasa om reason de. مونږ دغه ډیټا دغه سه پریښودله دي کې نو دا به مونږ ته یا په انالیسس کې بعد کې ایرر راکړي ځکه چې مونږ سره یو مسنګ ډیټا پکې وي نو هغه به مونږ ته ایرر راکړي نو اوس دا هم ایرر ختمول دي پر مونږ سره درې سټیپ یا څنګه دي یا خو مونږ دغه سه وکړو کم رو کې زمونږ سره مسنګ ډیټا دی هغه رو مونږ کمپلیټ ډیلیټ کو یا مونږ دغه سه کوچ په کم کالم کې زمونږ سره مسنګ ډیټا دی مونږ هغه کالم کمپلیټ ڈیلیٹ کو او یا مونږ د هغه د هغه چې مونږ سره چې کوم مسنګ ډیټا دی هغه مونږ چینج شو په څه یوزفل ډیټا کې څنګه مطلب په یو کالم کې سپوز مونږ سره څه مسنګ ډیټا دی مونږ د هغه چې کالم ولا مین آلو او بیا هغه مین په هغه مسنګ ډیټا کې پټ کو نو دا مونږ سره یو میتھډ دی نو اول د فرست 4.1 او 4.2 چې کوم دی په دې کې مونږ وایو چې مطلب دې کې مونږ چې کوم وایو چې مونږ د کمپلیټ رو چې کوم دی هغه د مونږ ډیلیټ کو نو دا ډېر ہائیلی سویئر کیسز کی گئی نو تا سو دا کوشش کوئی چی تا سو کمپلیٹ رو ڈیلیٹ نہ کہیں بیکاز می بی آر رو ڈھیر امپورٹنٹ ہوئی می بی آگا کالم کی تا سو کمپلیٹ ڈیلیٹ کے جسٹ بیکاز کے کہ یو دوا نل ویل یوز ہوئی نہ ہوئی پسا کہتا سو کمپلیٹ کالم ڈیلیٹ کے نو می بی آگا کالم چکم دے گا تا سو پر ڈیر امپورٹنٹ ہوئی ہوتا سو اگر ڈیلیٹ کے نو تا سو بے چکم فائنڈنگ زی کم چی ریزلٹ سی ہے کہ بتا سو مسئلہ رہ دی درد ہے چوالو گرو مونگا چکا مونگ سر چرتا یو رو دے اگر کے ویل یوز چکم دے کنا آگا مونگ سر نل دے نو آگا با مونگا سنگے ریموو کو اگر نوال تا سو دا دا خیمہ چے د مونږ فایل چې کوم دی هغه څنګه دی د مونږ فایل څنګه ښکاري هغه مونږ سره ښکاري د مونږ فایل ډاٹ هیډ نو تاسو دلته کې ښکاري د مونږ سره دلته کې نن ویل یو دی دلته کې هم نل دی دلته کې هم نل دی اوس که څه هم چې دا ټول نل ویل یو دا ورنه اخو شي او که زه وایم چې د څومره چې روز دی چې کوم کې نل ویل یو دی دا د ډیلیټ شي نو زه به څه لیکم زه به ډېر اسانه سره دلته کې سمپل باندې ولیکم چې د مونږ فایل ډاٹ ڈراپ این اے نو ڈراپ این اے چکم دی دا مونگ تا دا پاور را گئی چاگے سرا مونگا دا مونگا فائل نا چی سمرا ام نل ویلیو دا مونگا ڈیلیٹ کنو دلدہ کے دولی کم دا مونگا فائل دا ڈراپ این اے نو تا سخاری دلدہ کے جب دا مونگا فائل کی چکم ام روہا تپو دلدہ کے دا مونگ سر روہا پتر دمبر مندے 43,000 والا نو دلدہ کے آگا اس نیشتا دا کچاگا رو مونگا ڈیلیٹ را نو اس پا دے کے ام ڈیفرنٹ آپشن دی اگا آپشن دا غدی کا تو وای چې دا ورته اولی کما
Of course, we can also drop rows that have all the NA values. Dalta ki mungo sao ka just ulike drop NA. No mungo sa command deke dhan na work kare na dhu. Nga basao kya ka bo uguri che ka pa yu column ya pa yu row ke kaza mung sara yu null value raka no nga basa row delete ki. No zomam chinna gore. Dasa ma ka. Zomar tawa ima ita the mungo file na drop NA oka ho sange how sange kala che all. Matlab che the mungo file ke ka the munga che kam the file de ki ka yo row de suppose au ka paghi ki tooli values null di matlab yo dase row da chaghi ki tooli values null di no bia ta ga delete ka ga aga matlab tooli row null ne bino mya bia ma delete kanu dal de ka so ho da so da run ka mota so da khari ya da mung sar da ga nan au nan pat sho da ga ro pat sho wali da ka che de ki da mung sar suppose 3 value null di ho da yo value pa ke nan null di no de de wajana di da delete na kadala au ka dal ta ki the ulikama suppose che how any the word ulikama no any matlab badavi che bas ka kam roke yo om null value ragli no tool delete kanu ta so khari cha ga age roz che khundi ga delete ki ka even ka yo null value om bagero ke ragle wan wagera delete ko no emung how pass any show any pass mung da om likel shu chahe ke mung threshold wali ko threshold da mung matlab da de trish old na zamung matlab da gai che kada suppose dal tak uli kama che trish one to trish matlab da ga de che dal tak ke zamung je kam da file de zamung file ka de ki zamung sara da we ma da trish one na matlab da de ka de ki zamung sara yo om non null value we no ta bi aga ma delete kawa da se wala kada ran kam ta sakhari che zamung sara da pat sho da pat sho da pat sho da wale pat sho da ka pat sho che de ki padi ro ki da second ro ki zamung sara yo non null will you study aga da de gori sa sara aga daum de daum de no da wai ka ta sa sara mung sara matlab ka yo ro ke yo om non null value no ga ro ta ma delete ko no da ba kala true ki na ba ala true ki kala da mung sara yo suppose yo ro de aga ke complete ro ke mung sara null value di no ga pa sa ba kamung da code run ko no ga ro ba delete chi no I hope دل طرف دا سو پوشے ما ډیر په اسانه الفاظو کې تاسو دا کنسپټ او خو چې دا ترش ته مطلب دی هاو څه مطلب دی هاو کې آل څه مطلب دی اني څه مطلب دی وغیرہ وغیرہ دی پسا یره چې اوس مونږ وګورو چې مونږ د کالم څنګه ډیلیټ کولی شو دا اول مونږ روز وکړو اوس راځي چې مونږ کالم وګورو نو کالم څنګه ډیلیټ کو کالم هم ډیر اسان دی دغه میتھډز پکې یوز کیږي خو جست په مونږ x is equal to 1 لیکو هغه څنګه راځي چې وګورو دلته کې کته اولی کما کې زمونږه فایل ډاٹ هډ زم ما سره دا زمونږه فایل راو د کې دلته کې نل ویل یو دی دلته کې زمونږه سره نل ویل یو دی او دلته کې نل ویل یو دی دلته کې نل ویل یو دی په ثرد نمبر رو کې اوم نل ویل یو دی او د کې د کالم وګوره اوس موږ د کالم سره کار کوو ٹھیک شو نو کالم کې د بعد فر کالم کې وګوره نو دلته کې یو دوا نل ویل یو زمونږ سره شته په بیډروم کې اوم نل ویل یو شته اوس که زم جس دغه اولی کما زمونږه فایل ڈاٹ ڈراپ ان اے اور دل تک اسے اولی کے ماں ایکس از ایکول ٹو ون نو اس پر سکی گئی ہو رہے تو سلک سو چکے ہیں اس پر دس سے ہوگی گئی کہ بائٹ فائل کا تنہ ڈراپ ان اے ایکس از ایکول ٹو ان ون ولی کے نو آپ موک سے رہا ہر یو کالم آگا کالم ڈیلیٹ کی چاہے کہ یو ام نل ویلیو نو دل تک یو نل ویلیو آگے آگا ڈیلیٹ کو زمونږ سره په باز کې یو نل ویلیو هغه دا اوم ډیلیټ کو باز پر کال میں اوم ڈیلیٹ کو بیڈ روم کې یو نل ویلیو دلته کې هغه بیڈ روم کالم اٹ کمپلیٹ ڈیلیٹ کو ایریا سائز کې زمونږ سره یو نل ویلیو ها ایریا سائز هم کمپلیٹ ڈیلیٹ کو نو تاسو دلته کې خاري کې زمونږ سره دلته کې سوم نه پاتې شو نو دلته کې دې بچکونه دې پر موږ دلته کې لیکلی شو چې هاو از ایکوال ټو ऑल کته اوس ऑल ویلیو کوم اوس په ثکی کې اوس په ګوره زمونږ سره دلته کې یو کالم اوم نه ڈیلیټ کی ول ول دغه چې موږ دلته کې ورته وې چې هغه کالم دې ڈیلیټ کا چاہیے کہ ٹولی ویلیوز نل وی ہاؤ آل مطلب آل مطلب دجی چے دس کالم کہے کہ ٹولی ویلیوز نل وی نو بیا ڈیلیٹ کا کن نل نہیں نو بیا منڈل نو بیا ما مڈ ڈیلیٹ کو نو دل کہ کدا سو بات سو گئے نو بات کے دموں سرا نل ویلیو دل تک اشتے او دغشتے خوب کیا ویلیوز نل ندی نو دد وجہ نہ دڑ نہ ڈیلیٹ کی دغشان بیڈ روم کیوں مون سے نان نل ویلیو شت دینو دغ نہ ڈیلیٹ کی ایریا سائنس کیوں مون سے نان نل ویلیو شت دینو دد وجہ نہ ڈیلیٹ کی نو دغشان مونگا پا کالم سمندے ام کار کولی شو او دا شانے کتا سو ڈیلیٹ کول وارے کتا سو خپلا کولی شو نوائے سر تاسو دا چک کولی شو تاسو دا شانے تنگی مونگ روز کی ترش استعمال کو دلتے کم تاسو ترش استعمال کولی شو